درکو کنا جزاک اللہ. عجیبہ کتاب دے کسوک انگریزے کی پختول آواز لگئی خبریں کئی منگوایا لکا سٹی مان ڈنگے سوک پیڑو پیگی نا کہ پنجابے کی سوک لگئی او پخشتا آوازم لگئی منگوایا لکا منگی کی دکانی اٹھنگو لڑو پی پی نشویا او دا قرآن شریف پا مانا دیر خلق نپوئیگی او بیام تلاوت سونا خوند او سونا دا انسان لشوق پیدا کئی او مین پیدا کئی او سونا خوند ور کلام دی. زما دی قسم پا خدایوی کہ دا قرآن شریف نا دا خوند کتاب او دا خوند کلام پا مخدز مکبل نشتا. دا قرآن شریف دیر تاثیرات تی دمرا چی دا حد ناو ہو دے دا دوارو جہان و سردار مبارک چی با دا قرآن شریف تلاوت کاؤ. عائشہ بی بی فرمائی وی دا شپے بے تلاوت کاؤ نو جلل بے ولی جوفی عزیزن کا عزیز المرجل وی دی سینے بے دا سے غرار کاؤ لکا کٹوے چی جوشیگی نو دا حضور پاک پا مبارک وجود اثر کرنے او چی قرآن شریف بنازلے دا نو عائشہ بی بی فرمائی وی سخت جمع باو جمع پا جمع کی چانا خوالا نبیگی کسوک مشقتو کی نو خوالت بیگی او کمنڈے وی نو خوالت بیگی و جس چا مشقت نہیں کرے او منڈی نہیں والی دا چانا خوالا نبیگی. عائشہ بی بی فرمائی وَلَقَدْ يَنزِلُ عَلَيْهِ الْوَحْيُ فِي الْيَوْمِ الشَّدِيدِ الْبَرْدِ وی پا سخت یخنے کے وجہ پا حضور پاک مبارک قرآن شریف نازلے دا وی ما بوتا قتل وی چی قرآن اغا اثرات دا نازلے دو باخواشو او ما بو قتل نو ان جبینہو لا یفتفسد عرقا وی دا دی تندی مبارک نبی دا خولو دا قطار بے دا دام را سر بے پا حضور پاک کاؤ او پا کم ساروی چی با حضور پاک مبارک ناستو اب ٹنگے دے نشو اب ذر کے ناستو انا سنلقی علیکا قولا ثقیلا اللہ او دیر لوی درون قول او دیر درون کلام میں در تنازل کرے طول مخلوق طاقت ندی لرلی. انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال پاسمانون خدای دا پیش کرو وی دا طاقت نشو لرلی پزمکے پیش کا وی منگم طاقت نشو لرلی پا غرون پیش کا وی دیتا نشو ٹنگے دے وحملها الانسان انسان وی دا زوچتو لشم زدا طاقت لرلشم. اللہ وی وعدہ خوی راسا روکلا او دے انسان خو طاقت وی لرلشم او بیا وعدہ پورا نکلا سنگا انہو کان ظلوما جہولا نا پویو کنا پوی نشو او نا پوی دے او پزان زیادے اکڑے دے دمرلوی بارو چطول دا آسان کار ندے. منگ نا اللہ تا پوس کڑے دے پاغا وقت کی چلا منگ دا مورنا و دا نکن لا پیدامنو الستو بربکم ساسو رب نے پیو آواز جواب منگ ور کڑے دے قالو بلا ولینا ربض منگ پروردگاری منگ خطا منو زما قرآن پزان بار کوئے بالکل بار کو دا طاقت منگ لرلی شو. رونو قرآن شریف دیر لوی دا زور کتاب دے یواز دا سے ننا پوچھ سڑی پخوان ورتق وگیگ دی او سڑی پخوان باندی لولی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدا قرآن شریف تلاوت کا ادش پہ کافرانو بوتق وگی خود درے کافرانو پا مکہ شریفہ کی دا یونم ابو جہلو نالوی شیطانو پکی دا دویم نم اخنس ابن شریقو او دریم ابو سفیانو دا بیا رست مسلمان شوید آغا وقت کی دا کافرانو دا یو گن او دا یو قوم او دا ڈل سردارو دوی راللو دا حضور پاک دی تلاوت تیغ وقت کے خان یو گوٹتا درید او بل گوٹتا او بل گوٹتا او پیغمبر علیہ السلام تے ندی خبر لگیا دا قرآن شریف تلاوت کی
د شپې لګیا دی. دومره ښکلې تلاوت به کو او دامره به اوږد ولاړو. عایشه بی بی فرمائی حتی تورمت قدماه وی دا خپې مبارکې به وپړسېدې. تلاوت کوي دی ورته غوږ ایښی. خو دا درې واړه هم د یو بل نه نه دي خبر، پټ راغلی دي چې د سحر رڼا ولګېده درې واړه روان شو. نو په لاره یو بل سره میلاو شو. یو بل ته ویې لکه تا څه کول، او یو بل نه پټ و. بل وایي تا څه کول، بل ورته ښه نو تا څه کول. درې واړه پوه شو په یو بل. د ابوجهل ورته وایي زه هلکه بس یو بل نه ملامته کوو، مونږ ټول راغلي یو د دې هلک دا کتاب مو اورېده دا قرآن. ګورې بیا به نه راځو. ښه وعده وکړئ چې بیا به نه راځو. هسې نه چې د مکې دا خلک زمونږ نه خبر شي. بیا به وایي مونږ ته منې کوې او په خپله د شپې راځئ شپه ورته روڼوئ، دا ټول به مسلمانان شي. وعده وکړئ وایي وعده ده نه به راځو. ورځ تېره شوه چې ماسخوتن شو، د هر یو په زړه خارخ لګېدلی او هر یو وایي دې درې واړو کې وایي د ملګرو مې قسم کړی نه راځي، راشه زه به لاړ شم. راغلی دی ځای بدل کړی، یو ګوټ کې پټ ولاړ دی. بل هم غلی راغلی دی، هغه وایي چې دې نورو قسم کړی نه راځي زه به لاړ شم. بل هم وایي چې دا نور دوه به نه راځي قسم یې کړی دی زه به لاړ شم. د حضور پاک د ښکلي اواز هغه خارخ یې په دې زړه کې لګېدلی. قسم دی چې قرآن شریف د الله کلام دی او د دواړو جهانو د مبارک سردار د خولې تلاوت به چې څونه خوند به یې کو. بیا ولاړ دي ځای نه بدل دی. ټوله شپې د حضور پاک قرآن واورېد. سحر وختي چې روان شو بیا یو بل سره میلو شو. یو به ته وایي هلکه تاسو قسم نو کړی چې نه به راځو، نو یې تا نو قول خوړی ته ولې رانې. بل وایي تا هم قسم کړی. د ابوجهل شیطان ورته بیا وایي وی بس خمونږ بغه بس ټیک تا وی خوند یې راکړه چې رښتیا وایو. لکې کرښې راله جوړې کړې. وی خو ګورې بیا به نه راځو. هسې نه د مکې دا خلک موږ نه خبر شي. وی به چې ښه ده شپه ورته تاسو روڼوئ او موږ ته وایې دا کاهن دی او جادوګر دی او دروغ وایي او په خپله د شپې راځئ، دا ټول به مسلمانان شي. بیا به نه راځو. مضبوطې وعدې وکړي. بیا وعده وکړي چې بیا ماسخوتن شو د هر یو پړه کې بیا خارق لګېدلی دی. خدای کله به شپه راځي چې دا قرآن مونږ بیا وورو. دا خوند شی دی که نه؟ دا بچي دا خلک منې کوي چې بچې ګانې بجانې له مزه او پلانکي ځای کې واده دی مزه والا. په دیوال دا ماشوم دا روانکار یې ووړي او تماشې له لاړ شي. شپه ورته ویړه کې او بیا د شپې راشي غلې غوندې بلستن ته ننوځي چې پلار مېړو خبر نه شي. کوي دا ماشومان که نه کوي؟ پلار یې ولیږي ورشه پی راوړه میلمانه دي دې چې لار کې تماشه وویني پی په ځای پاتې شي هغې پسې روان شي. ولې لکې خارخ لګېدلي چې دا خو خشتمه دیدار اواز دی، شپېلی هم ده پکې او باجم ده پکې او د ډول ډنګ هم دی پکې. بیا په ځان چته پیږي خشته اواز پسې هر سړی مزې شلی. نو دوی بیا رالل او هر یو دا سوچ کوي چې دې ملګرو مې قسم کړی دی نه به راځي. بیا یو ځای نه بدل کړ. ټوله شپې د حضور پاک تلاوت بیا واورېد. سهار چې روان شو بیا یو بل سره میلو شو. بیا یو بل ملامته کوي هلکه تا چې قسم کړی چې نه به راځم، نو یې تا نو کړی ته ولې راغلې. بل وایي ته وایي ته ولې راغلې. وایي دا بس نن په بیت الله مضبوط قسمونه دي چې بیا به نه راځو. چې سهار شو د اخنس ابن شریح پکې سپین ږیری دی لاړ ابو جهل ته وروډبه. عمرو ابن هشام د ده نوم دا ورته حضور پاک ابو جهل نوم ایښی دی. وی ته خو د جهالت خاوند دی. وی درې شپې تام د دې هلک دا خبرې واورېدې دا قرآن چې ورته وایي او مونږ هم واورېدې. رښتیا وایه دا کلام څنګه دی. ابو جهل ورته وایي وی زما دې په دې خپلو خدایانو قسم یې چې رښتونی کلام دی. دا د بنده نه دی، د بنده کېدی نشي. او خو داسې اثر کوي چې د انسان په دې زړه کې ورننوځي. مونږ باندې داسې اثر وکړو چې درې شپې په پټه د یو بل نه ورته ودرېدو. نو ایمان پې ولې نه راوړو چې هر کله هلک هم رښتونی دی او کتاب هم د خدای رښتونی دی، نو ایمان پې ولې نه راوړو. وی چپ
د مکې سردار زیم او پیغمبري دته میلاو شوه پکار داره چې د پیغمبر شوی وی نو ماله پیغمبري نه راکوي مشر زیم د ده به مونږ تابعداري کوو لاړ بیا ابو سفیان ته دروازه وواله هغه وخت کې لا کافر و ابو سفیان تا خو درې شپېره دی لږ دا خبرې واورېدې رښتیا وایه دا څنګه دي وی رښتونی کلام دی زما د زړه کې خو یې کرښې جوړې کړي دي زم چې بیا به ترې کله واورم وی ملګري کېږوي نه چې ایمان پرې راوړو وی ښه یو یتیم د مور او پلار نه یتیم پیدا او یو غریب هغه به زمونږ مشري مونږ به د هغه تابعداري کوو هغه خو نه منم صرف عناد په مخه اخیستي و چې دی خو یو یتیم دی او پلار یې مخکې مړ دی او د مور نه ماشوم پاتې دی او مونږ د مکې سرداران یو مونږ به د ولې تابعداري کوو قسم دی قرآن شریف چې چا اورېدلی دی او د نکته چینۍ په غرض نه په شوق په خوند خدای پاک هغه ته ایمان ور نصیب کړی دومره خوند په قرآن شریف کې حضور پاک نه اوښکې بیایي بخاری شریف کې حدیث دی یو صحابي ته حضور پاک فرمایي وی فلان ملګري د قرآن شریف لږ تلاوت راته وکړه وی صاحب پکار دی چې تاسو تلاوت وکړئ او مونږ یې واورو اواز خو ستاسو ډېر ښکلی دی وی نه ما ته الله ویلی دی الله چې دې ابی ته ووایه چې د قرآن شریف تلاوت وکړي الله سم مانی وی خدای زما نوم اغشتی دی وی او خدای ستا نوم اغشتی دی د قرآن د مخه وی ما ورته تلاوت شروع فکیف اذا جئنا من کل امت بشهید وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا وی د هر قوم نه مونږ یو ګواه راولو او په دې قوم ګوی کوي چې دی ګناه کړې ده او دی ګناه نه ده کړې او تا به په دې خپل امت ګواه کړو د الله رسوله ته به چې ما خو ورته قرآن او دین رسولی دی چا منلی دی او چا نه دی منلی وی چې دا آیت مې ووی وی حضور پاک راته وی حسبک چپ شه بس وی چې ما قرآن بند کو او د نبی علیه السلام د سترګو مبارکو ته مې کتل نو ان عینیه تذرفان وی د دې سترګو نه اوښکې بهېدلې قرآن شریف ډیر د تاثیر کلام دی دومره خوند او دومره اثر دی پکې چې غرونه او دریابونه ورته نشي ټینګېدی د حضور پاک غوندې شخصیت نه اوښکې بیایي او کافران راځي غوږ ورته ایږدي دا مشهور قاری صاحب دی قاری باسط صاحب عبدالباسط کیسټې به یې تاسو اورېدلي دی د مصر و مصر او بیا کویت ته تللی په کویت کې مړ دی او ډېر کارخانهدار مالدار سړی خدای پاک ښکلی اواز ورکړ هغه یو ځل په مصر کې د روس بادشاه راغلی و د روس خروشیف د هغه بادشاه نوم او د مصر چې کوم بادشاه و د هغه نوم جمال عبدالناصر جمال ناصر نو د بهر نه چې اوس هم دا بادشاهان راشي نو خلک وله د دې خپل علاقې دا مشران راغواړي نو جمال ناصر د مصر خلک راغوښتي ډوډۍ پرته ده یو خوا خروشیف دی د روس هغه صدر او هغه سره خپل وفد دی او بل خوا مسلمانان دی جمال ناصر او ډوډۍ پرته ده خلک ناست دي وی دی جمال ناصر د روس دی صدر ته وی چې صاحب یو کلام درته واورم وی هغه وی چې واوروه وی موږ دا خیالو چې دا بادشاهانو ته څه دا ډول او سرنو څه ګانه بجانه اورئ دا به اورئ وی چې واوروه وی ما ته جمال ناصر د مصر بادشاه اشاره وکړه چې عبدالباسط ته د قرآن شریف تلاوت وکړه وی زه خو تیار نوم تلاوت ته ځکه چې روس بادشاه دی هغه په تلاوت څه کوي خو خدای هم نه مني وی ما ته تلاوت شروع کړه وی ما تلاوت شروع کړه خو یې ما له هغه خپل تلاوت دومره خوند راکړ دومره خوند وی ما وی چې عبدالباسط نور کله ستا قرآن ته هغه خلک ناست دي اوري چې هغه دا قرآن هم مني چې په کوم پیغمبر نازل دی هغه هم مني او چې کوم الله نازل کړی دی هغه هم مني او نن ستا د قرآن شریف تلاوت ته هغه خلک ناست دی چې نه دا قرآن مني نه پیغمبر علیه السلام مني او نه خدای مني
روسیان خو خدایم نه مني ډېر خوند یې راکړ وی دومره لذت او خوند یې مال راکړه چې جړا راله او د هغه جړا د وجې نه مې اواز بند شو نور تلاوت مې نه شو کولی وی چې مخامخ مې وکتل وی د روس هغه بادشاه هم جړل او چې کوم وفد ورسره دی هغې ټول په جړا دي جړی وی جمال ناصر ته وایي د روس باچا چې جمال ناصر دا دې راته څه قسم دې دی خو زما په دې رګونو کې په دا وینه او په دا زړه کې لارې پیدا کړې دومره د خوند کلام نه ورسره ډول شته چې خوند پکې پیدا شي نه شپېلی شته چې خوند پیدا شي نه باجا بعضې وخت کلام سره دا شي استعمالیږي نو کلام کې خوند پیدا شي دې خو څه بل شان اثر وکړو زما په دې زړه کې خو یې لارې جوړې کړې موږ له خو یې جړا راوسته دا څه شی دی وی دا زمونږ د خپل رب کلام دی د الله خبرې دی قرآن شریف د الله خبرې دی نو او زمونږ پښتون پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه نازل کړی زمونږ د هدایت لپاره نو قرآن هغه کتاب دی چې د روسی کافر د سترګو نه مخکې به چې توجه ورته کې دومره خوند او لذت دی پکې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د قرآن شریف تلاوت په مکه شریفه کې خلکو تنگ نو چې کوم مسلمانان په مکه کې تنگ شوي دوی هجرت وکړه مدینې شریفې دا حبشې ته هغه زمانه ابوبکر هم خلکو تنگ حالانکې د یو قوم لوی مشر دی روان شو یو کافر دی زید ابن دسنه دی والا مخې له ورغی ابوبکر سکه ویره بس دا خلق مې نه پرېږدي د مکې دا خلق نو زم چېته هجرت کوم هغه د مټه ونیوه نه ګورې پام کوه ته خو ته چې زمونږ د وطن نه لاړ شې نه زمونږ په مکه بیا څوک څه ته خو ډېر نیک سړی ښه سړی نه به ځې وی قوم مې نه پرېږدي وی زما زه امن در کوم لکه دې قبایلو کې چې ملک چاله امن ورکړي بیا ورته څوک غږ نه کوي زه امن در کوم راځه نه به زید ابن دسانه کافرو د قوم مشرو ابوبکر یې راوست او ټول ملکانان چې څومره و د هغه علاقې ابو جهل او عتبه او امیه او شیبه دا کافران په دوی وګرځېد وی ابوبکر خو ډېر ښه سړی دی زمونږ د کونډو رونډو خیال ساتي یتیمانانو خدمت کوي زمونږ غمخادي پرې جوړه ده او نیک سړی دی دی ولې بار ته ځي دی به بار نه ځي دی به دلته مونږ سره یي هغې ورته وی چې دک یو چل دی که نه دی بار د خپل هغه ځان له د دروازې مخې ته یو جوماتګي جوړ کړی و حضرت ابوبکر یو چبوتره غوندې ولو د ډبه وه نو هغه به په دې قرآن شریف تلاوت کو او جړل به ابوبکر به قرآن سره جړل نو یې دې قرآن شریف لولي د هغې تلاوت کوي او جاړي زمونږ ښځې راشي ورته ولاړي او زمونږ بچی ورته ولاړې مونږ یریږو هسې نه چې زمونږ دا ښځې او بچي مسلمانان نه شي دا شرط پې ولګوه چې ډېرې دا قرآن په خپل کور کې لولي بار به نه کوي نو مونږ ورته غږ نه کوو دا کافر راغی حضرت ابوبکر ته وی مهرباني وکړه ما امن درکړه ته دا خپل منځ او دا قرآن شریف په کور کې در نه وایه بار به نه وی ځکه دا زمونږ قوم یریږي ته چې وی ته جاړې او در ته ښځې م ولاړي ماشومان هم را جمع شي اواز د ښکلی دی نو مونږ یریږو چې زمونږ دا ښځې او بچي چې ستا په مذهب نه شي مسلمانان نه شي یاره اوس روستې م امن دې را کړی دی دا شرط خو ګران دی خو زه ټیک ته نو ومنو چې څه موده تېره شو حضرت ابوبکر به کور و مونځ کو تلاوت به کور کو بار راووته بیا په هغه خپله ډېپا چبوتره تلاوت شروع که مونځ به لګیو په مانځه کې به قرآن لسته او جړل به بیا د مکې خلک رالل ماشومان به ورته ولاړو ښځې ده ته به یې کتل او قرآن ته به یې غوږې ښوده لویه ډله به ورته ناسته وه کافر رالل دی چا چې امن ورکړی و دی زید ابن دسینا ده ته وایي چې سړي د شرط خلاف ورزي کړی هغه خو بیا هغه قرآن بار شروع که او بار راووت ورشه منې که یارې دننه خپل قرآن وی او یې مونږ بار نه پرېږدو وله راغی ابوبکر تا خو ته خو ګوره ما امن در کړی او پتا مې دا شرط لګولی و چې ته به دا قرآن شریف دننه وی دا مونځ دې دننه کوه بار به نه کې دا زمونږ قوم یریږي چې زمونږ ښځې او بچي مسلمانان به شي چې د قرآن اوري
نو ته مهرباني وکړه د شر پابندي وکړه او کنی مال خپل من واپس راکړه. قوم دې بار نه پرېږدي د دې دونکاچه باندې په دې ډپه جنگ د سره کوي، نو چې زما په امن کې نو دا زما بېعزتي ده. ماله بیا خپل امن واپس راکړه، ته پیشه او کار دې پیشه او یا دننه دې خپل قرآن لوله. حضرت ابوبکر صدیق ورته څه وایي؟ وی تا ته ما خپل امان واپس که، زه نشم صبرېدی هم د دې دروازې مخکې به دا قرآن لولم، دلته به یې لولم، په دې دیپه به دا قرآن لولم. او که ته وی امان، تا ته مې خپل امان واپس که، ماله د الله او د رسول امان کافي دی. د دروازې مخکې به لګیا او قرآن به یې لوسته، ښځې به متجمع او ماشومان به متجمع. زما د قسم ډېر زیات صحابه صرف د قرآن شریف په تلاوت مسلمانان شوي. یو ځل د حضور پاک خلاف میټینګ د دنیا کافر راغونډ شوي، ده سره څوک دا خو یو مسلمانېږي. حضرت عمر دغه وخت کې لا مسلمان شوي، لومبی زمانه هغه توره راوویسته، وی تاسو له علاج نه درځي، ما ته اجازت وکړې اوس ځم او سر ته پرې کوم او درته یې راوړم چې قصه خلاصه شي. قوم ورته وی ورشه که نه رئ چا تکړه شه، وی دغه دې لاړم کښېنئ. دی را روان شو، په لاره ولې یو مسلمان په مخه ورغی، خو هغه ځان پټ ساته، اسلام به خلکو پټ ساته. عمره څه کې؟ یره دی محمد صلی الله علیه وسلم، حضور پاک نوم یې واخیست. ټول نوی دین شروع کړی دی، ټول خلک ته په مصیبت کې دی، او پلار او زوی، پلار یو دین کې او زوی په بل دین، او پرېږدم یې نه ورځم دا سر ته وا. عمره نشي کولی. هغه لوی قوم د سوچ په دې خبره وکړه، بدل به نه والي، هغه ته نږدې کېدی هم نشي. دا څه کې دې پې پېښ شو، وی تم جوړ صحابي شوي دین دې پرېښی دی. توره ده پسې نه یې غږ کړه، وی مړه ما څه کې ورشه اوښې دې وګوره، اوښې دې او خور دې دواړه مسلمان شوي دي، د هغه پسې ګرځې، د هغه د ډیوې رڼا ستا کور ته ننوتې ده. پیغور یې ورکړ، وی ښه نیغ لاړ اوښې ده، خور کره د خور نوم یې فاطمه. چې ورغې هغې یو استاد راوستی و حضرت خباب، او قرآن شریف یې ورته ښه او ځان پسې دروازه زنځیر کړې وه. دی بار د دروازې نه ودرېد، د قرآن یې واورېده. وایي دا خو رښتیا دي، زما خو اوښې هم د دې سړي په مذهب دی، مسلمان شوی دی، او خور مې مسلمانه ده. دروازه مضبوطه د تورې په هغه سټی واله ور لرکې، خور یې پېښ شو. هغه استاذ ته یې ویې ته د کټ لاندې پټ شه، تا باندې غزار په توره ونه کړي، او زه یې خور یم او دی اوښې دي، مونږ به ورسره راکاږو. دی خو یې د کوټې کې دننه پټ کړ. چې وردنه و حضرت عمر، نو اوښي سره مشت و ګریبان شو، او اوښې واو چې ته مسلمان شو، زه ستاسو پیغمبر پسې ځم وجنه مې، او تا زما خور هم بې دینه کړه، مسلمانه دې کړه، او ته مسلمان شوې، پرېږدم دې نه. دا خور یې په دا منځ کې شوه، دا اوښې او دا رور یې خلاصول. عمر څپېړه اوچته کړه او د خپلې خور دې مخ له یې راوبروله، او دومره سخته څپېړه یې د خور له ورکړه چې د خور د دې مخ نه یې وینې ودانګل، او د عمر په مخ ور پرېوتې، کلک غزار یې ورکړه. هم د عمر خور وه. وی عمره لاس دې خلاص، چې څه دې خوښه یې کوه، توره در سره ده، زه مسلمان یم او زما د خاوند مسلمان دی، تکړه شه چې څه دې خوښه یې. مونږ دین قبول کړی دی، ایمان هم قبول کړی دی، او د بوتانو نه بېزارتیا کړې دی، اعلان هم کړی، بوتان هم نه دي پکار. چې د دې خور ته وکتل، د خور جړا ته وکتل، وینې ته وکتل، زړه کې رحم راغی. وی ښه تاسو څه ما ته ووایه شامې؟ وی نه وایو درته، ته خو پلیت یې، کافر یې. وی تاسو ما ته واوروئ، واوروئ له سم وی. وی نه، وی لامبې باله به درته اورو. وی ښه دی غسلخانې ته ننوت، کوزه یې راواغېسته، په ځان یې اوبه واچ. حضرت خباب پېښ شو، هغه استاد د کوټې نه بار راووت، پېښ شو چې انقلاب خو راغی. وی عمره زما د قسم په الله چې بېګا رسول الله مبارک ستا د ایمان دپاره دعا غوښتې، ته د هغه مرګ پسې ګرځې نیکبخته، او هغه د الله نه سوال کړی دی. مسلمانانو ورته وی د الله رسوله د دې ابوجهل او د عمر نه ډېر تنګ یو. د ابوجهل نوم عمرو ابن هشام و عمر، او د ده نوم عمر،
نو حضور پاک لاس پورته که اللهم اعز الاسلام باحد العمرین، خدای دی دو عمر کې یو مسلمان کا. وی بیگی دل دعا غخته ده، وی تراوڑا ما تا ووروا دا قرآن شریف اغایتونه و تولستل او اتفاقا دا آیتو چه سنگر دی آمنو باللہ و رسوله آگئی کی با حضور پاک دا قرآن شریف تلاوت او صحابو تاقیدی خوله او آگئی وقت چه کم اعمالو اسم لانو لانمونز فرض شوه ده او نروجه فرض ده و نزکات دا صحابو اسلام بکول دی روان شو تا اوخیم دی خوریم دا حضرت خبابم دی حضرت عمرم دی چه سنگا ورغلل او پا دروازه ورننواتل صحابوی سیب آغا دی عمر راغی اگی خو مخی نا پتا مو چی پیغمبر علیہ السلام پسی گردی قسم پا خدای حضور پاک دیر بہادر شخصیت. بخاری شریف کمنا منگ یو حدیث ہوئے یو صحابی زمونگ دی قسمی کہ دا حضور پاک نزیاد بہادر منگ پا مخدز مکبل سوکلی دیا. صحابه وی هغه دی راغی وی دی خواشه زه ورځم وی که په ښه نیت راغلي خو هرکلی به ورته ویم او که په بد نیت راغلي د ده په دې توره به تې سټ وه ورغی د دې ګریوان نه حضرت عمر ونیو دغسې عمر په څه نیت راغلی حضرت عمر وی چې د حضور پاک لاس زما ګریوان لره ورسېد وی قسم دی خولې رانه وبیدې فستو عرقا خولې رانه وبیدې پس نیت راغلی وی ماوی چې د اسلام په نیت ایمان راوړم د خوشحالی نه چې په دا کور کې څومره مسلمانانو ټول وی الله اکبر مبارک شه عمره حضور پاک مبارک شه دعا دی قبوله ده خدای پاک ایمان ور نصیب که مسلمان شو یو څلوېښتم مسلمانو دی څلوېښت سړي او یولس ښځې له دنه مخکې مسلمان شوي وی ده تا دا فاروق لقب هم دغه وقت کې میلاو شو اسنگا وی دا اللہ رسولا دا دین حق دی بیو دا حق پیغمبر یو نو وی دا پټ ولی ناسیه دا بیت اللہ مخ کی ولی خکاره لان نکو وی لا ما تا دا اللہ حکم ندی شوی وی زخو پی ورلم خلق کافر پتم دی چوس با دا حضور پاک سر روڑی او دا بیت اللہ پا مخ کی اعلانو کا اے خلق وی کسوک میں پی جنے خوڑی رخدا او کسوک میں نپی جنیزه دا خطاب زویم عمر ما ایمان راوڑا زم دا پیغمبر مرگره شم او که دا چالاس که زورین را میدان تا دیشی پا گرم زی سوک پنیک دی خواه عمر لسوک مخیل ورتلیش یا دی وجنوی دا تبیا نبی علیہ السلام دا فاروق لقب ورک او یا یو واقعہ مدینہ شریفہ کی پیخ دی او منافقی وجلیو سوکوی دا غی دا وجه و تا فاروق لقب ملوش دا قرآن شریف سر طول شپه به قرآن لست حضرت ابوبکر او عمر یو ځل حضور پاک سار دواړو ته وی حضرت عمر ته وی او حضرت ابوبکر ته ابوبکر بیگا ز تیریدم او تا د قرآن شریف تلاوت کو بند کا دا شعر مړه بند کا د قرآن شریف تلاوت ته کو ابوبکر ډیر غلی لګیا وی حضرت ابوبکر ورته سوی قد اسمعت من ناجی چا سره چې ما رازداری کول هغه ته مې صاحب اورول زما الله زما پټه موري عمر ته عمره ډیر په تیز आवाज لګیا وی اور ته سوی وی صاحب اوقظ الوسنا اوده مې راوي خو او تر دو او شیطان میں شاړو حضرت نبی علیہ السلام مبارک کو ته فرمایي ابوبکر ته لږ आवाज اوچت کا خلق په زور وایا چې بل څوکم ده نه فایده والی کن ووري عمر ته لږ ښکته کا چې کم سړی بیمار دی مریض دی تکلیف دی چې هغه ته ضرر نه ګوره د شپې به تلاوت کو دی ورته نه وي چې دا د شپې تلاوت ولې کوه دا اثرات دي د قرآن په زړه قرآن ډېر د اثر کلام دی او ډېر لوی تاثیر دی پکې خدای پاک دې مونږ تاسو جنت ته بوتلېږي داسې غلی غوندې مینه مو ویې لکه چې دنیا نه مړه نه کېږي مونږ به بشیر ته وایو چې شاه بشیر جانه نعتونه وایه او موبایل دې جیب کې واچوه د ده موبایل ډېر خوښ دی د ده به ولې نه یې خوښ نن سبا د جنکو خوښ دی نو
جنکو سره موبایل دا لوی فتنه نه دا موبایل هم لوی غم دی زمارونو خدای پاک چې مونږ تاسو جنت ته بوتلی کی نو په جنت کې به الله جنتیانو له قسم قسم څیزونه ورکي بس دا یو جنتی په کور کې به څلور ولی بیږي یو د خشته او سوچه شاتو او یو د خشته ښکلې اوبو او یو د سوچه او پیو اعلی پی او یو د شرابو خو د جنت په شرابو کې به نه سرخوږي وي او نه پکې نشی یو صحابي تپوس وکړه د حضور پاک نه وی صاحب په وله کې خو خټي د جنت په دې وله کې خټه شته یو خټه پکې د خوا به مشک او عنبر به وی کاڼي پکې شته په ولو کې لاندې واړه کاڼي ډېر خوند کوي وی یو په دې ولو کې کاڼي م دي هغه به یاقوت او هیرې او جواهرات او لال او مرجان به یو بل صحابي وی جنت کې دوړه شته وی یو دوړه م پکې شته هغه زعفراني زعفران او هر جنتی لبه خدای پاک کم از کم دو یا بیبیانې ورکړي دی کم از کم اندازه ده دې نه زیات هم کیدی چې کم از کم دوه وي او هغه به بیبیانې څونه خشتی حضور پاک فرمایي چې اوبه څکي نو هغه اوبه به یې د مرۍ نه بار ښکاري او په دې لاس او په دې خپو کې چې کم دننه مغز د نلې دا به بار ښکاري او مثال یې ورکوي وی لکه خشته ملغلرې ورته پکې تار واچی نو وی د ملغلرې کې هغه تار د دننه نه ښکاري که نه ښکاري د بار نه وی دقسې به یې دا مغز د بار نه ښکاري او کومه لوپټه چې په سري هغه چې سر یې پې تړلي رومال سرپیچک د هغې قیمت به د دنیا او مافیها نه زیاتي او کومه خوشبویي چې پورې کوي که د دې نوکو مرپوټې غوندې دنیا ته راله نو څوک به د خوشبویۍ د لاسه په دنیا کې ژوند تېر نه کړي نه پکې ستړیوالی شته په جنت کې او نه پکې خوب شته او نه پکې لوږ او تنده شته ښه نو خلک به د اوبه بیا سلس کي دا به د خوند دپاره دا شربتونه اوبه څکي تږي به ني ډوډۍ به خلک خوري خو د خوند دپاره د لوږې د وجې نه نه میوې به اویزان دی به وجنل جنتین دان چې لکې دې تیر شي میوه به څانګه راښکته شي ته به ترې میوه وشو کې هلته به فوراً بله زرغونه شي اینځلو ته ضرورت نشته جراثیم هم پکې نشته او څښاوال هم پکې نشته او نه پکې ګرد و غبار شته چې دا میوه به دې څښی جامې به د ریخم ورچا اغوستې نري ریخم او غټ ریخم او نرم پاسته قسم قسم جامې درزیان پکې شته که نشته نه درزیان پکې نشته د انارو د بوټي په شان بوټي به هغه ته یو بوټي انار به روشو کوي په میانځ به یې مات کي د ریخمو جوړه به ترې روځي او د هر چا په وجود به فټي خشته جامې هرونو یو صحابي تپوس وکړه د حضور پاک نه وی صاحب اسونه پکې شته په جنت کې وی خدای دې وله بوزه وی د سور یاقوت اس په دله خدای درکړي ریخپه به پې واڼی او وزرې به چې کم دی ته پې ته ځان رسول غواړی هلته به دې رسی ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون الله وایي چې په زړه کې دې څه تېرېږي هغه درته جنت کې میلاوېږي او چې څه غواړی هغه میلاوېږي نو یې لکه نسوار پکې شته که نه ولې نسواري به وایي چې زما د سر نشه پکې نه زه په جنت څه کوم او چې څه غواړی پکې شته نو پکې دا نسوار به سګرټ چیلم به یې که به نه نه دا به پکې نه دا ولې دا دې داسې څښا څیزونو ته به دې زړه کې شوق نه راځي چې ویې غواړې خدای به درکوي خو دې ته به شوق نه راځي نه سګرټ ته او نه چیلم ته او نه نسوارو ته دې ته به دې شوق او اشتها نه راځي نه پکې ستړی شته او نه بیماري شته په جنت کې او نه د ژوند ختمېدل شته او نه جګړې شته او نه بوډاوالی شته ورونو دا جنتیان به خدای پاک یو میدان کې را جمع کړي الله به ورته وایي وایه که نه جنتیانو څه نعمت کې کمې شته څوک به د نور په کرسو ناست دی
او څوک د زمرود او د یاقوتو په کرسو به ناست دي او د بره نه په الله د خوشبویو باران وکړي او بل شان خوشبویي به وایه څه کمې محسوسوی نه الله هر نعمت شته چې څه غواړو په رب د سترګې چې کوم خوا رسېدل غواړې رسېږي به وی نه یو نعمت پاتې دی مې لا نه دی درکړی الله هغه بسې نو الله به ورته خپل دیدار وکړي ځان به ورته وښایي وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظره دی به الله وویني قسم دی د الله په لیدو کې به دومره خوند دي چې د دې نه مخکې په جنت کې څومره وخت تېر کړي د جنت هغه خوشحالی به د یو سیکنډ په دیدار یېرې شي د دنیا جنت کې شپه نشته د دنیا د یوې هفتې په مقدار به جنتیان د الله ملاقات کوي خدای دې زموږ نصیب کړي بیا به یې څه موده پس را جمع کړي وایي جنتیانو څه نعمت کمې محسوسوی نه الله چې څه غواړو میلاویږي هر څه وی نه یو نعمت مې لا نه دی درکړی الله هغه بسي وی ښه چپ شی نو الله به ورته په خپل شان لایقه د قرآن شریف تلاوت شروع کړي ګوره یوازې زمونږ امت ته نه چې چاله نازل دی د آدم علیه السلام نه تر د عیسی علیه السلام پورې چې څومره جنتیان دي قرآن خو موږ دپاره هدایت دی هغې دپاره خو نو په ټولو به الله قرآن شریف ولولي الله به وی او جنتیان به اوري نو که اثر پکې نه وي خوند پکې نه وي نو بیا به الله د یو نعمت په شکل په جنتیانو د قرآن شریف تلاوت نه کوه لومبې چې قرآن شریف نازلېده نو حضور پاک به مو سره شونډې مبارکې ړقولې چې رانه هیر نشي الله فرمایي لا تحرک به لسانک لتعجل به تلوار مه کوه ژبه مبارکه زر زر مه خوځوه غوږ ورته کښېږده ان علینا جمعه وقرآنه فاذا قرأنا فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیانه دا قرآن ستا په سینه کې محفوظ کولم زمون کار دی او ستا په ژبه مبارکې امت ته لوستلم زمون کار دی او امت ته دې په معنا پویولم زمون کار دی بیا به حضور پاک مبارک سر ښکته کړی چې تلاوت به جبریل علیه السلام وکړو نو چې څنګه به هغه لوستې حضور پاک ته به فورا بیا یادو قسم دی چې د قرآن شریف نه خوږ کلام بل په مخ د ځمکه نشته که نشته وایه راته نشته یو نعت چې یو نعت خوان درې ځله ووایي بیا سړی وایي مړه دا خو یې بل ورځم ویلی او چې تلاوت د قرآن شریف د صورت رحمان یو قاری صاحب په خشته آواز زر کرتم کوي نو څوک به نه تنګېږي قرنو اوس به ته وایې چې یاره مونږ خو چې د سار مانځه کې دا خلک ولاړ او ملا صاحب لږ رکات اوږد کړي نو څوک په یو خپه ودرېږي او څوک په بله یاره جي استاد جي وده شوی وې پکې څه چرته پکې تللی وې ته به یې دی خواړو اثر ونه که په مونږ باندې مونږ له خو یې خوند رانه رونو د یو مثال در کوم چې دا کم سړي تبی او بیماري نو که دله ډاکټر ورته وایي دله خوراک ورکې نو که دله خوږ خوراک هم ورکې نو په د تریخ لګي داسې ده که نه پیرني ده دا وخوره هلکه خواږه یاره لته مې نه کېږي وجود کې سپران هلکه دا خوږ شی دی دا وخوره یاره هر شی را باندې تریخ لګي نو دا پیرني خو خوږه ده په ده ولې ترخه لګي ځکه دې ورته ناجوړه دی داسې ده که نه نو قرآن خوږ کتاب دی سر پکې شته خو مونږ روحاني ناجوړه یو مونږ ټیک نه یو که مونږ روحاني جوړ شو او ناجوړ روحاني مرض هم ختم شو نو قسم دی چې قرآن شریف کې ډېر لوی اثر د حضور پاک په زمانه کې 1,40,000 کسان خدای د قرآن د برکت د مسلمانان کړل دا د قرآن اثر شو که حضرت عثمان رضی الله عنه په کور کې قید شوی و خلیفه او باغیان ته تو شو باغیان ته تو دی او دی په کور کې غریب ناست دی د قرآن شریف تلاوت کوي قرآن شریف باندې پروت دی عبدالله ابن سلام راغی ورته وی ته د مسلمانانو بادشاه او تا سره دا ظلم دی باغیان ته شو توره ورسره وه وی زه د حفاظت کوم وی عبدالله ابن سلامه وی زه بار خلق ما نه وشړه دلته ما سره مه ودرېږه ما د تلاوت نه مه وباسه دی راغی قوم ته ویه باغیانو ته ویه خلکه ما پیژنې
وی په جاهلیت کې زما نوم حسین و، سواد سره حسین. وی ما له پیغمبر علیه السلام نوم بدل که عبدالله را لکېښه. یوه شوه. وی دویم څه دی؟ وی زما په حق کې خدای پاک قرآن شریف نازل کړی دی. دا ډیر آیاتونه زما په حق کې نازل دي. ومن عنده علم الكتاب، دا یو آیات دی ما نه سره هیر شو، دا را د په حق کې نازل. او ما سره پیغمبر علیه السلام ډیر محبت او ډیره مینه کړې ده. وی دا سړی د عثمان، وی دا د پیغمبر علیه السلام خلیفه دی او د هغه د دوو لوڼو خاوند زوم. خدای ته وګورئ، ما د خپل ښکلي پیغمبر نه یو حدیث اورېدلی دی، هغه دا چې وی تاسو ای د مدینې خلکه، تاسو سره فرشتې ګاونډ کې ګرځي او سم شی دا سړی مه وجنئ، د مسلمان مینه مه تویوئ، یعنې بیا به دا فرشتې در نه لاړې شي، د خدای غضب به راشي. او ما د خپل پیغمبر نه اورېدلی دي چې د الله توره ستاسو نه په تیکې کې بنده ده، او که تاسو دا توره یو ځل د تیکې نه راوویسته نو تر قیامته پورې به ګورې بنده نه شي. الله الله فی هذا الرجل، د خدای نه ویرېږئ، دې سړي ته ضرر مه رسوئ. هغوی څه وی؟ هغوی اخوا کې وي دا عثمان هم مړ کې او دا یهودي هم مړ کې. عبدالله ابن سلام یې یاده. حضرت عثمان سر روچت وی زما یو خبره واورئ. وی خلکه، وی تاسو ته خو پته ده چې دا جومات مسجد نبوي دا مدینې ته چې حضور پاک راغی نو بت رخې وې خوږې اوبه نه وې. وی یو بلکل. وی ما د یو یهودي نه کوي واغېسته په خپل ذاتي پیسو او مسلمانانو ته مې وقف که، او وی حضور پاک فرمایلی چې چا دا کوي واغېشتله به الله جنت کې اوبه ورکي. ویلو که نه وی؟ او وی کوي چا واغېشوې تا؟ وی مسلمان ته مې وقف که، ماله به الله جنت کې کوي راکوي. وی بلکل دا منو. وی ظالمانو نه هم د هغه خپل کې اوبه په ما باندې کړي دي، ترخې وبس کم. خو وی حضور پاک کو فرمایل چې دې جومات له به ځمکه څوک والي، که چا واغېشته نو جنت کې به وله الله د دې بدل کې ځمکه ورکوي. وی ما په ذاتي پیسو هغه ځمکه اغېشتې ده. وی نن مې هغه جومات کې مونځ ته نه پرېږدی. وی دا دې منو. وی ښه حضور پاک د تبوک د جهاد دپاره چنده غونډوله. وی څوک به چنده ورکي؟ وی رالم د نیم لښکر انتظام ما وکړه. وی حضور پاک کو فرمایل چې نن نه پس عثمان هر څه عمل کوي د دې به خدای جنت ته بوځي. مالا د حضور پاک یو لور په نکاح کې وه، بیا هغه چې وفات شوه بله یې راکړه. چې هغه وفات شوه وی که درېیمه لور وی ابه مې مسوان له ورکړې وه. وی خلکو تاسو ته نه معلوم چې زه حضور پاک او عمر او ابوبکر رضی الله عنهما د احد په غر ولاړو، په دې غر زلزله راله. وی حضور پاک وله خپه مبارکه راوبروله، اسکن احد، غلی شه احده، تا ته پته نه لګي په تا څوک ولاړ دی؟ یو در باندې پیغمبر ولاړ دی، یو در باندې صدیق ولاړ دی ابوبکر، او دو در باندې شهدا ولاړ دی شهیدان، یو عمر او یو عثمان. زه یاد کړی قسم دې ډېره مینه یې وه د حضرت عثمان سره. یو ځل حضور پاک مبارک ملاستو ډډه یې دقسې والې وه، دې کې حضرت ابوبکر راغی هغې همغسې ډډه والې وه، بیا حضرت عمر راغی هغې هغسې ډډه والې وه، چې حضرت عثمان راغی زر دغسې کېناست او په دې خپو مبارک وی څادر لاندې پورې خور کړ. حضرت عمر ورته وی صاحب، وی ابوبکر راغی وی تاسو همغسې ډډه والې وه، زر عالم هغسې هم ډډه والې وه، او چې عثمان راغی نو زر کېناستی او زر هم په خپو څادره وار که دا ولې؟ وی عمره د هغه چا نه ولې حیا ونه کم چې د اسمان فرشتې ته حیا کوي. نو ای باغیانو، وی حضور پاک د احد د غر د پاسه نه دی ویلی چې غلی شه احده، یو در باندې پیغمبر ولاړ دی، یو صدیق او دو شهیدان، یو دیم ویلی دی وی اشهدو گواهان شه انی شهیدون زه به شهید کېږم. حضور پاک ما ته یو وصیت کړی دی چې یو کمیس بدل الله در کوي. ګورې که څوک یې درنه په زور وباسي چې درنه په چا پرځای ونه باسي، که په زور درنه چا وویست ټیک ته خو پرځا به چاله نه ورکوې. د خلافت کمیس
گوان شئ زه به شهید کېږم شهید کېږم شهید کېږم ځان ته اشارې کولې وي ګوان شئ هغې باندې اثر نو هغه باغیان راغې د قرآن شریف تلاوت ته بیا کېناست تلاوت کوي باغیان پې ورننوتل او د قرآن شریف د پاسه شهید کړ وینې په قرآن د پاسه پرېوتې اوس هماغه قرآن په استنبول کې په ترکیه کې پروت دی قرآن خو ډېر خوږ کتاب دی د صحابو زنقدن په قرآن وتی دی ډېر مؤثر او د تاثیر کتاب د قرآن شریف دا څونه اثرات دي څومره کربونه خلک په مخ د ځمکه مسلمانان دي دا د چا د برکت نه دا د قرآن د برکت د حضور پاک په ژبه به لوستی کېده او د الله کلام دی جبریل علیه السلام به راوړو دی غټه سر په ښځو یې سر وکړه پردې یې شروع کړې خلکو به لوڼه جمدې ښخولې قرآن وایي لا تقتلوا اولادکم خشیة املاق نحن نرزقهم وإياكم ان قتلهم كان خطئا كبيرا لوڼه به نه وجنې دا فورا اثر چې قرآن آیت به نازلېده په صحابو به اثراتو په ماشومانو به اثر په مشرانو به اثر د قرآن عجیبه تاثیر نو قرآن تلاوت به کوئ خامخا کوئ او دا مولانا په دې سبحان تاسو خوش قسمت یاست یو عالم خدای درکړی بچو ته هم دله قرآن ښي جینکو ته هم جینکو باندې هم قرآن زده کې چې دا جینکې دې زر اثر ګورې قبلی تلاوت به کوي ستا بچي هلکان دا لوڼه دی او زامن ته به که قبر کې پروت یې قسم دې ثواب به در رسېږي د مرګ نه څوک خلاصېږي د دې بچي دا قرآن دا تلاوت دا به تعالی قبر له فایده در رسوي ډېر لوی اثر دی حضور پاک یو ځل صحابه کرام په لاره روانو یو ځای کې خیمه ښخه کړه د ځمکې نه یې د تبارک الذي اواز اورېده هغې ته پته نه وه چې دلته قبر دی ځای وار شوی حضور پاک ته الوې وی صاحب یو ځای کې خیمه ښخه کړې وه د ځمکې د لاندې نه هم د تبارک الذي اواز اورېده وی هي المانعة هي المنجیه دا لاندې قبر د مسلمانو تبارک الذي یې ویلې ده په ژوند کې اوس هغه حدیث کې راځي وی په مړي د پاسه په دې انسان به وزرې خوري کی او د الله د عذاب نه به بچ کوي نو قبر کم فایده در کوي دی د قبر اثر دی کم کور کې چې قرآن لوستلی شي اثر به سي په هغه کور به د خدای قهر او غضب نه راځي آیت الکرسی او آیت دی چې دا څوک ماسخوتن اولولي اثر یې څه دی دې کور ته به شیطان نه داخلېږي بعضې بیماری د شیطان د دې ټونګې د وجې نه پیدا کېږي هغې نه به د خدای ساتي د یو صورت خپل خپل تاثیرات دي حضرت آخري بس یو ټکې ویم ختموم بعضې تاسو بوډاګان ملګري دوستان به وایي چې د هجرت دعوت ورکړو چې ته د مکې نه هجرت وکړو مدینې ته موږ سره لاړ شه کال باندې پیغمبر علیہ السلام صحابو ته پټ حکم ورکه چې که څوک مدینې ته هجرت کوي نو لاړ دي شي حضور پاک فرمایي چې ما ته الله په خوب کې د هجرت ځای وښو چې هغه شګلنه ځمکه وه او د کجورو باغونو پکې د لومبې زما ذهن ته دا راغله چې دا یمامه به دا په یمن کې یو علاقه ده بیا راته دا خبره وښولې شوه چې درې ځایونه دي دې دریو کې ستا یو ځای د هجرت دی یو یمن دی یو بحرین دی او یو شام دی خو نصرین په شام کې یو علاقه ده وی په خوبونو کې الله ما ته دا ښودل او بیا الله هغه د هجرت ځای مدینه منوره وښوله لکه څنګه چې د پیغمبر علیه السلام د نبوت نه مخکې به نبی علیه السلام خوبونه لیدل دغه رنګې د هجرت د پیغمبر علیه السلام د دین د خورېدو د اوچتېدو یو لویه ذریعه ده نو د هجرت نه مخکې نبی علیه السلام ته الله په خوبونو کې د هجرت ځای ښو چې
چې خبره ورته ښکاره کړه چې د هجرت ځای د مدینه منوره ده، نو پیغمبر علیه السلام صحابو ته حکم ورکړ چې که چاتم تکلیفي او څوک د مکې نه هجرت غواړي نو مدینې ته روان شي. او د مدینې خلقو نبی علیہ السلام لسره بیعت هم وکړو، هغې دعوت هم ورکړه چې تاسو مدینې ته راځئ. او ما درته ویلي چې پیغمبر علیه السلام بعضې صحابه هم لیږلي وو مدینې ته چې هغوی ته تاسو دعوت ورکړئ چې الله د مدینې خلق مسلمانان کړي. یو دو کسان روان شو، پټ پټ بتلل چې د مکې کافر خبر هم نشي، او مونږ پټه طریقه باندې لاړ شو مدینې شریفې ته. په دې اولو هجرت کوونکو کې حضرت ابو سلمه رضی الله عنه او د هغه بیبي وه حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها. دی یو ځل هجرت حبشې ته هم کړی و، د حبشې نه واپس رالل مکې مکرمې ته، او اوس یې د مکې نه مدینې ته هجرت شروع کړو. یو دوی دی، یو ورسره یو ماشوم بچی دی. عجیبه واقعه ده، د دې دواړو یو بل سره ډېر زیات محبت او ډېره زیاته مینه وه، د ابو سلمه او د ام سلمې. دومره مینه ده یو بل سره چې یو ځل دواړه کېناستل، یو بل ته وی راځئ چې یو لوز وکړو. د ابو سلمه دا ښځه ورته وایي د ام سلمه، وی زما د سره دا وعده ده که ته زما نه مخکې مړ شوې نو زه به ستا نه پس بل خاوند نه کوم. عربو کې خو به دا رواج و چې خاوند به مړ شو نو ښځې به یې زر دویم خاوند وکړو. زما وعده ده چې ستا د مرګ نه پس به زه بل خاوند نه کوم، او که زه مړه شم نو ته به زما نه پس ګورې بله ښځه نه کې چې ما تا دوه په دوه په جنت کې یو. دا خاوند ورته وایي وی زما د سره لوز دی، که ته زما نه مخکې مړه شوې نو زه به ستا نه پس بله ښځه نه کوم، خو ته دا وعده مه کوه که زه مړ شم نو خیر دی تا له اجازت دی که زما نه پس بل خاوند کې نو کولی شي، ځکه زه یوازې ګزاره کولی شم سړی یم، او ته خو ښځه یې یوازې ګزاره به درته ګرانه وي. دومره مینه یې وه یو بل سره. او بیا اتفاق دا و چې دا خاوند مدینه منوره کې وفات شو. دا ډېره غمجنه وه. دا وایي ما تورې جامې غوستې وې لکه په غم کې چې خلک تورې جامې اچوي، او ما وی چې دن به د خپل د مینې خاوند پسې داسې جړا کوم چې د قیامته پورې به خلک د دې یو بل ته حکایتونه کوي، یو بل ته به نقل کوي، داسې جړا به کوم. وی ځان مې تیار که د مدینې یو بله ښځه وه، هغې م را سره ځان تیار کړي چې موږ به ویر کو جاړو به. وی دې کې نبي علیه السلام مبارک را دننه شو. وی ما ته یې غږ ونه کړو، خو بلې ښځې ته یې ووی چې د کم کور نه خدای دوه ځله شیطان ایستی دی، هغې ته بیا شیطان را دننه کوی. یو ځل د حبشې هجرت شوی دی، یو ځل د مدینې. وی بس زه پوه شم، وی ما ته یو دم وخاو چې دا وایه خدای به دې غم اسان کړي. الله زما د مینې خاوند ابو سلمه، او ما سره د حبشې هجرت هم شوی دی، او ډېر محبت و. وی داسې وایه چې اللهم اجرني فی مصیبتي، خدای په دې مصیبت کې ماله اجر او ثواب راکړي، واخلف لی خیرا منها، او د دې مصیبت نه ماله یو بهتر خوشحالي راکړي. وی ما وی چې دا دعا خو د پیغمبر مبارک د خولې د دا خو به زه شروع کم، خو زما د خاوند نه بهتر خاوند بلا بل څوک چې ماله به خدای راکړي، د ده په شان خاوند خو بل نشي کېدی. وی الله مې هغه دعا قبوله کړه. وی ماله خدای د خپل خاوند ابو سلمه نه بهترین خاوند راکړه چې هغه محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم. خدای پاک د پیغمبر علیه السلام نکاله راوسته، د چا د خو بدل الله نه یېری. نو وی مونږ دواړه چې د حبشې نه رالو نو دې وخت کې د مدینې هجرت شروع کېده، نو مونږ ته اجازت وشو، نو وی زه او خاوند مې مدینې ته روان شو، او هغه ماشوم بچی چې کم سلمه دی را سره دی. چې روان شو وی زما د قوم خلک رالل، او زما خاوند ته وی ابو سلمه ته چې دا خور خو مونږ په تا خرڅه کړې نه ده چې کله حبشې ته په سفرونو ګرځې او کله بل خوا په سفرونو ګرځې، دا مونږ خرڅه کړې نه ده. که ته چې ته سفرونه کې زه کوه او مونږ د خپله خور لور راکړه. ویزې ته جدا کړم، خاوند مې یوازې که، خاوند خو مې لاړ مدینې ته،
او زو بچې پاتې شو. وی دې کې د خاوند د قوم خلک رالل، هغې وی تاسو ښځه زمونږ د قوم د سړي نه جدا کړه، دا خو دا ښځه وه چې کوم خی بوتله نو حق یې بوتله به ولې م ترې جدا کړه، نو بچې زمونږ کېږي بچې راکې. نو یې بچې رانه زما د خاوند قوم یو وی یو ماشوم زویم رانه لاړ، خاوندم لاړ، وی ټوله ورځ به مې جړل او د مکې صحرا ته به ووتم، هلته به مې جړا کوله او ډېره زیاته پریشان وم چې یا خدایه زما د مینې خاوند و هغه هم رانه جدا کام لا او زما هغه د مینې بچی هم رانه جدا شو، به څه کوم؟ عرب خو سخت خلک دی، یا خدایه څه به کېږي. وی یو ځل مې جړل په مکه کې او د مکې په دې شاړو بیابانونو غرونو کې د یو انسان راباندې رحم راغی. هغه چې رحم یې راغی نو هغوی لاړل زما قوم زما تربورانو سره، ورته یې وی چې ګورې چې دا د خپل خاوند سره خوشحاله ده، په مدینه کې او بل ځای هم خوشحاله ده، نو تاسو پې څه کوئ؟ پرېږدئ، تاسو خو دې دپاره وایئ خاوند سره خوشحاله ده، نو چې ورسره هجرت کوي او سفر ورسره کوي، تاسو یې څه کوئ؟ نو وی زما د قوم خلک یې راضي کړل. نو بیا هغه سړی لاړ او زما د خاوند قوم والا ته یې وی چې بس دا ښځه ځي خاوند له دا بچې وله راکې. نو یې بچې یې راکه ماله. نو وی ماله یو اوښ راکه، وی زه په هغه اوښ یکې تنها سره د خپل بچي نه سوره شوم او مدینې ته روانه شوم. څومره سخت سفر دی، 400 بلکې 450 کیلومیټر مزل د مکې نه مدینې منورې پورې دی. اوس خو لا نوی روډ جوړ شوی دی، دا موټر وی دا خو لږ اسانه ده. زوړ روډ چې کوم په بدر تللی دی هغه اوږد دی، اصل 480 کیلومیټر جوړیږي. دا تقریبا 500 کیلومیټر مزل لکه دې نه لاور ته ځئ او په شاړو کې دشتو کې بیابانونو کې پنورونو کې په بارانونو کې یک تنها د خپل بچی سره بچی غیږ کې واغېشته او په اوښ سوره شوره. آسان کار خو نه دی. وی چې د مکې مکرمې نه لږ بار ووتو، تنعیم ورته وایي، تنعیم یو ځای دی هغې ته ورسېدلو. نو عثمان ابن طلحه دی را سره میلو شو. دی دغه وخت کې لا کافر و، وروسته بیا دی مسلمان شوی دی، دی وخت کې لا کافر و. نو دی خو به یو بل پیژندل. 3 میله چې ووتم روان یم، وی عثمان ابن طلحه ما ته وی څه کې؟ وی ما ورته وی چې زه مدینې ته هجرت کوم، خاوند مې ملته دی، بچې خلکو خو راته خو پته وه، قوم اجازت راکه او د خاوند قوم بچې م راکه، زه م هجرت کوم مدینې ته. وی ما ته وی څوک دی د سره؟ وی ما ورته چې هېڅ څوک را سره نشته. وی څوک خو به د سره خامخا وي؟ وی ما ورته چې لا والله الا الله و بنی هذا، قسم په خدای که بل څوک را سره وي، یو را سره الله دی، یو را سره دا بچنګې دی، بل څوک نشته. لا والله الا الله یو الله دی، و بنی هذا بل دا راکوټې بچنګې دی، بل څوک نشته. وی ښه، ویړی را باندې خفه شو. نو زما د اوښ مهار یې ونیوه او ما سره په ملګرتیا کې روان شو. وی دا عثمان نه مې بهترین انسان بل نه دی لیدلی. وی چې کله به مونږ دمه کوله، وی ده به په قلار زما اوښ سملو او اوښ به یې وتړه او دی به لرې لاړ، ما ته به یې شا کړه، د یو اونې یا د بوټي یا د کاڼي لاندې به کېناسته او زه به د اوښ نه کوزه شوم. ما به خپله جد پوره که دبه مې وکړه او چې کله به زه په خپله پاسېدم او اوښ ته به وختم نو دی به راغی، نو زما د اوښ مهار به یې ونیوه. نو را سره دا 500 څه کم کیلومیټره مزل وکړه او قبا ته یې ورسولم. وی ما ته وی چې ستا خاوند به دې کلي کې د خلکو سره دی، نو زما اوښ او زما بچی یې پرېښود او دی رانه واپس له. مو کافر لا مسلمان نه دی، لیکن زړه کې دومره محبت او یو بل سره رحم خو د کافر په زړه کې وي. نو بویه ته الله د هغې صله هغه عثمان له ورکړه، وروسته خدای پاک هغه ته ایمان ور نصیب کړ. داسې یو به ته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی نبی علیہ السلام ته کېناست، ټول خلک پټ پټ بتلل چې څوک هم رونه نیسي. وی د الله رسوله زه ځم مدینې ته لاړ شم. وی ځه، وی زه خو پټ نه ځم. راغی د بیت الله نه تو شو او بیت الله په مخ کې اعلان وکړو، ای د مکې خلکو زه عمر یم پیژنی مې که مې نه پیژنی؟
څوک نه پیژني ما وپیژنې او زه روان شوم مدینې ته هجرت کوم که چا کې زوري را میدان ته دي شي نیغ لاړو صحابه تلل اخره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته حضرت ابوبکر صدیق راغی د ابوبکر دا خیالو چې د مدینې دا هجرت هم د حبشې د هجرت په شانتې دی او نبی علیه السلام به نه ځي او صحابه به ځي وی د الله رسوله زمام هجرت تړه کېږي که دې خوښي زه به مدینې ته لاړ شم وی ته یې سار شه ما پورې سار شه وی صاحب ته به ځې څه هجرت به کې څه وی انشاءالله چې خدای ما ته اجازت وکړي ته ما ته یې سار شه بس پوه شو دوو خانې واغشتې او په هغه دوو خانو باندې به د کیکر دا پاڼې خوړلې دا ګیاګانې چې سربي شي ځکه د هجرت خو 8-9 ورځې سفر دی هغې سربې کړې چې سربې یې کړې بی بی عایشه صدیقه فرمایي وی یو ځل نبی علیه السلام د غرمې راغی د غرمې به داسې وخت و چې عموما به څوک د کور نه بار نه وتل مکه کې ګرمي وي نو څوک به نه وتېدل دا خبرې ولې کوي دا ملګري ته خبرې مه کوي شور ولې کوي د غرمې به څوک د کوره نه وتېدل عموما به خلک ودو وی نبی علیه السلام راغی په سر مبارک صادره چول چې وی څنګه را دننه شو وی ما ته فورا ابوبکر صدیق ته مونږ الوی چې صاحب نبی علیه السلام راغی وی دا وخت خو د ګرځېدو نی غرمې خو خلک ودي خو سلانجه پیښه ده ساجتې دی راغی وی چې راننه وخت وی اخرج من عندکا چې څوک در سري دا بار وباس یو پټه خبره کړه وی صاحب بل څوک نشته دوه لوڼه مې دي یو بی بی عایشه ده او یو بی بی اسما ده بیا باری څوک نشته وی فقد اذن لی فی الخروج وی ما ته خو د هجرت حکم وشو وی الصحبه د الله رسول زه د ملګرتیا درخواست کوم ما ځان سره ملګری کا وی ته مې ملګری وی دوه خانې مې اخیستې دي یوه ستا نبی علیه السلام په پیسو بالم اما بغیر ثمن فلا بې پیسو نالم وی صاحب ما تاله اغشتې ده وی ټیک ته چې ماله دې اغشتې را خو پیسې به در کوم په سوچ دې اغشتې به در کوم علما وایي ولې نبی علیه السلام دلته خیراتي قبوله نه کړو پیسې یې ورکړې د هجرت یو عظیم سفر دی او ډېر لوی د ثواب سفر دی نو د پیغمبر علیه السلام مقصد دا و چې دا زه په خپله وخو کوم چې دا لوی ثواب ما ته هم ملو شي وی صاحب کله به ځو بس وی انتظار کوه زه چې کله رالم ځو به خو چې دې خوا صحابه یو مدینې ته تلل د مکې په خلکو م هیبت راغی چې دا خو که یو دوه درې داسې ځي مکه خو به مونږ ته خالي پاتې شي دا به څه کېږي او که دا مسلمانان ټول ووتل او بار یې ځان له ملګري پیدا کړل او سبی زمونږ په مکې حمله وکړه نو بیا به څه کېږي نو دوی یو میټینګ وکړو مکه کې ابوجهل او دوی راغونډ شو او یو میټینګ یې وکړ لګیا دي مشوره کېږي قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي وَإِذْ يَمْكُرُونَ بِكَ دوی ستا متعلق سکیمونه جوړول لیثبتوک چاوی وی هلکه داسې کار به وکړو چې مړه به یې کړو چاوی قتل او به یې تړو جیل کې به واچو بند به دا ابوجهل هم پکې دا شیطان هم پکې د یو نجدي شیخ په شکل ناست وی زم تاسو چې څه مشوره کوئ زم د نجد د علاقې د یو قوم مشر یم ما هم شامل کې خری بدله در ډېره ښه وی صاحب کوټه کې به بند کړو او جیل کې به یې واچو دا شیطان پاسید وی نه دا رې غلطه ده ځکه غلطه ده چې د ده لوی قوم دی یو 10 ورځې به جیل کې وساتئ 20 به وساتئ میاشت دا قوم به دنه خلاص کړي بل کس پاسید وی زما تجویز دا دی چې بار به وشړو وطن نه به وباسو دا شیطان بیا پاسید وی دا هم غلطه خبره ده وی دله خدای داسې خوږه خوله ورکړې ده چې کدیم بار وویسته ځان سره به ملګري برابر کې در باندې به حمله وکړي ابوجهل پاسېده وی زما خدا رې ده چې مړ به یې کړو بس قصه به خلاصه شي دا شیطان چې د سپینګیري په شکل ناستو دی پاسید زنده‌باد دا رې ټیکته خو یاره وجنی به څنګه د خو لوی قوم دی څوک به وجني د قوم
دشمنی ته به څوک غاړه ایږدي. وی داسې به وکړو چې د هر قوم نه به یو کس راپاسي او په شریکه به پیمله وکړو، نو د قوم به د چا نه بدل لري، ټول کلي نه خو بدل نشي اخیستی. بس وی دا په دې فیصله وکړئ. خدا شیطان ورته وی زر دا فیصله وکړئ. ګورئ وی بس بېګاله دا فیصله، بېګاله به هر قوم نه یو کس راپاسي چې دې خبر نشي او موږ نه بار ونځي، او د کور نه ګیټ چاپېره به ترې تو شو او چې بس حمله به پې وکړو، بس په شریکه به یې مړ کړو، مسله خلاصه شو. آیا ذنبالله الله جبریل علیه السلام نبی علیه السلام له راولېږي چې د دوی میټنګ شوی و او څه خبرې شوې وې د ټولو نه یې خبر کړ. ویل یمکرون بک لیثبتوک، ستا متعلق دوی دا سکیم جوړ کړ چې یا خو دې تړي او یقتلوک یا دې وجني او یخرجوک او یا یې د وطن نه وباسي. او دې سکیمونه جوړی یمکرون ویمکر الله، و الله وی زم یو تدبیر دله جوړوم. دی بخپل سکیم او مکر خفیه په پټه طریقه د چا خلاف سازش ته وایي، په پټه طریقه سکیم او سازش چې دی. والله خیر الماکرین، الله وی دوی دې خپل تدبیر جوړ کړي ستا خلاف، زم یو تدبیر جوړوم، زه به دې وباسم، هېڅ فکر چې ونه کړي. نبی علیه السلام په کوټه کې خپل کټ کې پروت دی په کور کې، او د مکې ده هرې کورنۍ یو کس راغی او تورو په لاس ګیر چاپېره مسلح علاقه محاصره کړه. بس ورځو پې چې کله شپې نیمه تېره شي او پې حمله کوو. هلته جبریل علیه السلام راغی نبی علیه السلام ته، وی کافر راغلی دی او ګیر چاپېره درنه تاو دی وسلو په لاس، او د هر قوم مشر پکې شته. ستا دپاره به زه هدایت در کوم، لږې شګې به والې او راپاسه، او دا شګې ونوله، او د الله به دا شګې له دوی سترګو ته وردننه کي، او ته به ترې نیغ ودېس پروا چې ونه ساتې. ګوره یمکرون دی هم خپل سکیم او سازش جوړی، خو لیکن الله وی زه به هم یو تدبیر جوړوم، یو طریقه به جوړوم. والله خیر الماکرین، د الله تدبیر ته څوک بیا نشي رسېدلی. چې څنګه نبی علیه السلام را پاسې دا شګې یې واغېشتې او وینوستې، او دا آیت یې ورسره ووی چې وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا ومن بین څنګه فاغشیناهم فهم لا یبصرون. شاهت الوجوه شاهت الوجوه، د دې دا مخونه دی رسوا شي، دا نظر دی ړوند شي. هغه شګې ولوستلې، الله هغه شګې د کافرانو سترګو ته ور ورسول. الله فرمایي وما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما، وی دا ویشتل خو تا کړي دي بېشک، خو دا تا نه دي کړي، دا مونږ کړي دي. دا چل د ویشتلو د ته مونږ ښولی دی، او دا ویشتل د خو ظاهر د ویشتلو سترګو ته رسول خو ستا کار نو، دا زما په لاس کې. بس چې هغوی سترګې مږلې، نبي علیه السلام ته نیغ ووت، نیغ لاړ. حضرت ابوبکر صدیق کر الله، ابوبکر صدیق ته وی شابه روزه، هغه مخکې نه په تمه کړی و. بیبي اسما زر زر ولا سامان تیار کړ، سخته روز ده اوس چې نبی علیه السلام سره د حضرت ابوبکر نوزي او د هجرت په سفر دی، او ناګهاني ځي فورا، نو کور څه نو لږ ستوان یې وله فورا تیار کړل، ستوان او څه نور څه سامان و هغه یې وله یو بوجګۍ کې واچول، د تړلو تار نو چې په هغې وله سر وتړي. نو بیبي اسما یو کمربندو، یو نطاق به یې ورته وي، پخوا د ښځو به د دې پرتوګ د پاسه اچو د حفاظت د پاسه، زر یې هغه کمربند اوس پړده ویش په بین، نو په نیم یې وله د هغه بوجګۍ خلو تړله، او نیم یې وله په هغه سامان کې کېښود چې دا به ستاسو درستخاني که په لاره پسې خوراک مراک کوئ. دی یې ورکړل وله، او دواړه ووتل، او دوی ته یې وی چې چاته غږ مه کوئ، پټ یې پوه کړل. خو مونږ نیغ فی الحال لا مدینې ته نه ځو، مونږ ځو او په غار ثور کې بر یو غر دی، غار دی په جبل ثور کې، هغې کې به مونږ یو څو شپې تېرو، بیا به مدینې ته ځو. ګوره الله ورته دا چل وښو چې که مونږ نیغ اوس ځو، خو دوی را پسې دا لارو باندې راځي، لانجه جوړېږي، نو مونږ به یو 3 ورځې پټ شو، دوی به منډې ترړې ووایي، دوی ته پته ولګي چې سړي خو رانتلي دي، مونږ به دلته یو. نو چې کله خلک ښه په قلار شي، بیا به مدینې ته ځي.
کافر خوزګر چا پیره ولاړ دی چې ولاړ دی یو سړی پې راغی وی څه ته ولاړ یې وی د فلانکي انتظار کوو حمله به پې کوو وی خو ما ولید داسې لاړه ما ولید اوس داسې لاړ وی څنګه داسې لاړ وی دا په سرونو دا خاورې څه پرتې دي نبی علیہ السلام وی دوی سترګې مګلې ما ته بق بق کتل او زه مخکې تېر شوم او زه یې نه لیدل همدغسې ده رب العالمین چې د چا مدد وکړي که نه قسم دی که څوک هغه ته پوټې نقصان هم ورسوي خو چې الله د چا مدد وکړي الله یې مدد وکړي دی ورلل شپه ورو تېرېږي په دې سوړو کې ګوري چې خوند یې ونه که په کور ورننوتل چې ورننوتل حضرت علي د پیغمبر علیه السلام په بستر هملاستو هغه یې راونیو ملګری څه شو وی ما ته څه پته لګي څه شو وی دې نه ستاسو مخکې ووته که وی زموږ مخکې څنګه ووته وی لاړ ما ته پته نه لګي او علي صاحب یې په دې خپله بستره دې دپاره سملولی و چې نبي علیه السلام سره د کافرانو امانتونه پراته ګوره دې وخت کې به یې مو سره امانتونه کېښودل امینو وی چې کله سار شي دا امانتونه خلکو ته واپس کا او ته مونږ پسې مدینې شریفې ته را روان شي هغه یې نظر بند کړ خو بس په هغه خو کار نه کېده نو بیا خوشې که پرېښود چا وی هلک ابوبکر کره به پټ شوي ځکه هغه سره ډېر تعلق و لاړل حضرت ابوبکر صدیق سره بی بی اسما وی چې راننوتل وی ما ته پلار دې څه شو مې چې زه نه یم خبر چېرته وتی دی وتی دی ما ته پته نشته نو ابو جهل داسې یو مضبوطه سپېړه ماله راکړه حالانکه ظلم دی اوس پردی جینۍ له ولې سپېړه ورکوې وی دومره مضبوطه سپېړه یې راکړه چې زما په غوږ کې والی و هغه ماته شوه رانه لاندې پرېوته بس دوی ساړه شو اور پې بل شو چې خدای دا څه شو زمونږ سړي څه شو قرآن حکیم کې الله فرمایي الا تنصروه اے د مکې خلکو که تاسو د سره مدد نه کوئ فقد نصره الله الله ورسره مدد کوي ویې که ورسره اذ اخرجه الذین کفروا دا عامو خلقو ته یوازې د مکې ته نه عامو خلقو ته الله اعلان کوي که تاسو بالکل پس د نبی علیه السلام مرسته پرېږدئ او مدد نه کوئ نو ولې زه نه یم څه فقد نصره الله ما هغه وخت کې د مدد کړی دی چې کور نه دشمن ګیر چاپېره ته و اذ اخرجه الذین کفروا ثانی اثنین د خلکو د کافرانو وویسته او دوه کسانو ثانی اثنین دوه کسانو ویې ویستل نو چې دی لاړل غار ثور ته یو روایت کې راځي چې د مکه کې د قایفین ډېرو علم قیافه ورته وایي د دې قدم نه پته لګئ چې دا د چا قدم دی نو هسې نه دی به مونږ پسې راځي د مونږ د قدمونو نه پته لګئ نو ابوبکر صدیق حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اوږه که په هغه غر کې چې صاحب چې ستا د قدم نښه مخکې نی لږ دې په شا وړم نو د غاره پورې یې وړم نو غار کې دننه شو چې غار کې دننه شو الله وله مدد وکړو قرآن حکیم کې الله فرمایي چې الله وی فانزل سکینته ما په خپل اطمینان راوسته سکینته ټینشن مې ولا ختم کړ بنده خو پریشان ای کنه یو دشمن دلته رانشي بچی را لمړه نه کی بل څه غم پیغ نشي نو انزل سکینته علیه قرآن کې الله وی ما په اړه کې ولا اطمینان واچو بې غمه مې که ټینشن مې ولا ختم کو وایده بجنود لم تروها او داسې لښکرو باندې مو ولا حفاظت وکړه چې چاته په نظر نه راځي تاسو هغه لیدلې نه دي او نه تاسو وینئ هغه څه دي هغه دا چې د غار په دې خوله کې خدای یو بوټی زرغون کړ او جولاګي راغی عنکبوت ورته وایي هغه پکې زر جاله جوړه کړه او یو کمتره راله صحرایي هغه پکې ځان له جاله جوړه کړه او پکې کېناسته وږی پکې واچوي ګوره په یو رکوټي بوټي ولا خدای حفاظت وکړو او د جولاګي د کور نه کمزورې کور بل نشته قرآن کې الله فرمایي ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت وی په ټولو کورونو کې بیکار او کمزورې کور د جولاګي دی چې هوا هم پرې راشي نو کور یې ختم کړي په هغه کمزوري کور خدای د پیغمبر علیه السلام دفاع وکړه الله چې کوي
د جولاګي په کورم د انسان دفاع کولی شي که نشي کولی او چې الله وغواړي نو په یو رکوټي مخلوق هم انسان هلاکولی شي لکه په ماشي نمرود هلاک کړ ماشي څومره کمزوری شی معمولی لاس سره دې وجنګېد نو دی به مړي لیکن خدای پاک چې کوي نو په رکوټي طاقت د بنده مدد کولی شي او په رکوټي سیز بنده هلاکولی شي په ماشي نمرود هلاک کړ غر کې کپې او د جولاګي د جال کمزوري سیز باندې د پیغمبر علیه السلام حفاظت وکړو او کمتره په حیواناتو کې کمزوري بېزړه حیوان دی په هغې وله حفاظت وکړو بی بی اسما با او هغه غار ډېر اوچت دی غار حرا نږدې ده او غار ثور ډېر لوی دی ډېر لوی مزل دی ډېر اوچت دی چې کم سړی بلدي د غر د ختو خو ټیک تا لیکن چې کم نابلدی که نه نو دوه نیمې درې ګنټې کې به ورته رسېږي آسان کار نه دی ډېر زیات مزل دی کم از کم به 1.5 کیلومیټر یا 2 کیلومیټره د ویخ نه سره پورې مزل وي بلکې دې نه به هم زیاتي غار ثور ختمیږي نه په نظر درته نه ښکاري چې خدای دا څومره غر دی او د یو غر ته به وخېږي نو بیا به ترې روانېږي نو بل ته به ځې هغې ته به خېږي نو بیا به راتاوېږي نو ډېر زیات مزل دی پکې بی بی اسما به څه چل وکړه ډوډۍ به یې پخه کړه د ابوبکر صدیق خاندان چې د دین کم خدمت کړی دی داسې خدمت په بل خاندانو کې ډوډۍ به یې پخه کړه سامان به یې برابر کړ نو دې زنانه ذات به دا سامان او دا ډوډۍ واغېشتل ماسخوتن د شپې نو په دغه لاره به روانه شوه دا 3 میله مزل به وکړو نو بیا به د غار ثور نه روانه شوه د ویښ د غر نه نو د غر څوکې ته به وخته نو پیغمبر علیه السلام او ابوبکر صدیق له به هغه ډوډۍ ورکړل دا 3 شپې دی دا غریب دا خدمت کړی یارم شته چېرته ځې څوک یې ونه ویني ښځه ذات ته او په غر کې دومره لوی مزل آسان کار خو نه دی بی بی عایشه ماشومه راله دغه وخت کې بی بی اسما هم د دومره عمر نه را عمر یې کم دی د ابوبکر صدیق پلار ابو قحافه دی وخت کې لا کافر دی مسلمان شوی نه دی د مکې مکرمې د فتح پر ورځ مسلمان شوی و راغی چې خبر شو د نوسو له راغی وی بچې پلار هم څه شو وی لار جوړو وی اوتلی دی وی داسې معلومیږي چې تاسو به نارې پرېښی یې څه به یې درته پرېښي هم نه نار به یې پرېښی واقعي چې کله پیغمبر علیه السلام د نبوت دعوه وکړه 10,000 درهم ابوبکر راوړل او پیغمبر علیه السلام ته یې کېښودل 10,000 وی دا په غریبانانو باندې چاته تکلیف یې نه وي مسلمانان راځي نو د هغوی له ورکوه 10,000 درهم او د هجرت په موقع سره 6,000 درهمو هغې ځان سره واغېشتل مدینې ته روان شو وی تاسو خو به نار نه ورپرېښی بچې هېڅ به هم درته نه یې پرېښی په دې په سترګو ړوند نو بی بی اسما دونه هوښیاره وه چې هغې زر یو تیلی د کاڼو ډکه کړه او الماره کې کېښوده وی بابا راشه نو دی یې بوته او په هغه تیلی د کاڼو یې ورله لاس کېښود وی دومره پیسې یې راته پرېښې دي وی ښځه بچې ما وی ګنې نارې پرېښې قسم دې پرون د حضرت ابوبکر په واقعاتو کې په مناقبو په صفاتو کې په ترمذي شریف کې تیر شو چې نبی علیہ السلام فرمایي چې د ټولو خلقو نه زیات احسان په صحبت ملګرتیا او په مال کې چې
به د هغې خپل احسان بدل الله د قیامت پر ورځ ورکوي. د پیغمبر علیه السلام هم ورسره ډېره زیاته مینه وه، انتهایي زیات محبت او انتهایي زیاته مینه یې ورسره. او دی فرمایلی و په کم قوم چې هغې کې ابوبکر موجودي نو بل څوک مناسب نه دي چې د دې قوم امامتي وکړي. دا خلافت ته اشاره کوي. بادشاه به امام وي چې ابوبکر موجودي بل څوک د امامتۍ لایق نشته، دی به امام وي. او د جومات دروازې کې څومره دي ټولې بندې کړې سوا د ابوبکر د کړکۍ نه، د کړکۍ کولو پرېږدې باقي ټولې بندې کړې. دا د ډېر صفتونه شوي دي. یو بیبي ولاړه د نبي صاحب نه سماله غوښته، وی سار له راشه. بیبي ورته وایي صاحب که سبا مې ونه مونتې بیا لکه که سبا ته وفات شوی وي وی ابوبکر له ورشه بدل کړي. دا هم د هغه خلافت ته اشاره. او یو ځل یې وویې وی پړه کې مې یو ارمان دی، ارمان مې دی پړه کې، او دا دی چې نبي علیه السلام کله هم څه وغواړي نو زه خو په منډه د کوره راوړم، په منډه یې راوړم. خو ارمان د خدای نه دا سوال کومه چې زما دا جیب پیغمبر علیه السلام خپل جیب وګڼي نو څه خبرې، لکه چې زه خپل جیب ته لاس دننه کوم خو چا سره مشوره نه کوم که نه. څوک چې جیب نه څه شی راوباسي چا سره مشوره کوي نه، جیب ته چې دقسې نبي علیه السلام ته ضرورت شي او د خپل جیب په ځای زما جیب ته لاس منډي او ما نه تپوس هم نه کوي یو شی ته وباسي، دا مې پړه ارمان دی. دومره مینه وه د نبي علیه السلام سره. نو چې ننوتل غار ته نو حضرت ابوبکر ورته وایي صاحب ودرېږه دا غار مخکې را صفا کړو. ټول غار یې صفا کړ او غار کې سوړې وې، هغه شاړ غار و. نو خپل څادر یې وشلو او په هغه سوړو کې یې ورکړو، یو سوړه پکې پاتې شو یا یو دوه سوړ. نو دې مخکې ور دننه شو او نبي صاحب ته اوس را دننه شه، نه کې خپله پونده کېښوده په سوړه کې. نو پیغمبر علیه السلام راغی او د سینې ته ډډه وواله او د غار ته ډډه والیده. نو جلال الدین سیوطي هم لیکي، نورو کتابونه هم لیکلي دي چې دننه په دې سوړه کې چې ته مار و مار هغه لاره باندې کوشش کوي د وتو او نوځي، ناګرې د حضرت ابوبکر دې خپله ټک ورکړی دی. اوس بیا هم خپه نه لر کوي، حالانکې د مار څومره سخت زهر وي، که بل سړی څومره چغې به یې والې بیا هم خپل لر کوي چې اسې نه خپل لر کم او دا مار روزي پیغمبر علیه السلام ونه خوري. او اوښکې ترې روانې شوې، هغه اوښکې د نبي علیه السلام په مخ مبارک پرېوتې. راویښ شو ابوبکر خیر دی؟ وی صاحب دې غار کې مار دی، څه شي وخوړلم؟ وی دې خوا کړه، خپې دې خوا کړه. پیغمبر علیه السلام مبارک خپلې لاړې مبارکې راواغېستې او د هغه په هغه پونده باندې پورې کړې. حضرت ابوبکر وی چې څنګه لاړې زما پوندې له ورسېدې، وی ما وی چې نه څه شي خوړلی ما نه راته درد شته. خبره ختمه. زه وایم ویم د هغې سینې نه خوش قسمته سینه بله کمه ده چې حضور پاک ورته ډډه والې ده، او د هغې پوندې نه خوش قسمته پونده به بله کمه چې د دواړو جهانو د مبارک سردار لاړې دې تو شوي. ډېر لوی د منقبت خاوند دی او د فضیلت خاوند دی. او سیوطي صاحب پکې یو واقع بل هم لیکلی چې نبي علیه السلام د مار نه هم تپوس کړی دی، دا ولې دی وخوړ. د حیواناتو سره هم پیغمبر علیه السلام خبرې کړې دي. دا معجزه ده، د معجزاتو بیان به درته انشاءالله یو جمعه کې کوم. وی صاحب دې ځای کې راګرځېدم او عیسی علیه السلام روان ملګري ورسره، نو وی چې د نبي آخر الزمان به دې غار ته ځي او دلته به یو 3 شپې کوي، نو زه ځکه دلته پروت وم. وی نن دا باندې خوشبویي ولګېدل، نو راتلم خو لار بنده وه، نو ما ځکه ټک ورکړی. کافر خواره دي ګر هغه قدمونو نښې والا ایا ځان سره که هغې ورته وایي چې په دې لاره تللي دي چې غار ثور ته لاړل، وی دې ځای پورې خو قدم شته خو له دې نه مخکې قدم نشته، دې نه مخکې نشته. نو غار ته ور ورسېدل. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نبی علیہ السلام ته د الله رسوله هغه دي کافر دي او غار له خور ورسېدل.
او چې متیازې کولې نو غار طرف ته مخ کړې. نو پیغمبر علیه السلام ورته وایي وی ابوبکر که دوی مونږ عید لیدلې نو مونږ ته به متیازې کولې. مونږ نه اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. نبی علیہ السلام حضرت ابوبکر ته څه وایي وی مغم مکوا، فکر مکوا، ان الله معنا، الله مونږ سره دی. نو دلته بعضې خلک سوال کوي وی ابوبکر ډېر یریده وایي. وروڼو یو حزن دی، حزن یو خوف دی. یرې ته خوف وایي، لا تخف. حضرت موسی علیہ السلام ته الله وایي لا تخف، مه یریږه، انه لا یخاف لدی المرسلون. پیغمبر چې مونږ سره دی ولې یریږي؟ خوف روع ورته وایي یرې ته. فلما ذهب عن ابراهیم الروع، ابراهیم علیہ السلام باندې یو ځل هیبت راغلی و، ایرت لاړه. نو خوف او روع یرې ته وایي، حزن خو یرې ته نه وایي. دا معنا غلطه ده چې لا تحزن مه یریږه، لا تخف کوي نو بیا به معنا مه یریږه، لا تروع کوي نو دا معنا به وه چې مه یریږه. حزن څه ته وایي؟ حزن هغې غم ته وایي چې چاته د بل چا نه پیښ شي. لکه زوی ته تکلیف ورسیږي او دې فکرمند شي، مال ته تکلیف ورسیږي او دې فکرمند شي، هغې فکرمندۍ ته وایي، هغه سوچ او فکر ته وایي چې د بل چا نه ورته ورسیږي. نو نبی علیه ابوبکر سره د ځان یره نه وه چې ما به څوک مړ کړي. په پیغمبر علیه السلام فکرمند و چې نبی علیه السلام ته څوک تکلیف ونه رسوي. لا تحزن معنا څه؟ لا تحزن، زما متعلق فکرمند کېږه ما، زما متعلق سوچ او فکر او غم مه کوه. ان الله معنا، الله به زما مدد کوي او ستا به مدد کوي. او لصاحبه، لصاحب الغار نه وي د غار ملګري نه، لصاحبه خپل ملګري ته وایي. نو یو کافره بل ته وایي هلکه وایي په دې غار کې چېرته دننه نه وي. ابو ورته وایي د غار په خوله کې چې کومه اونه ده دا خو د نیکه نه مشره ده، او چې دې لاره باندې تلل نو دا جولاګي دا جاله نه روانې ده او د کمترې دا جاله نه روانې ده، بې وقوفه. نو ترې روان شو. د پیغمبر د حضرت ابوبکر صدیق یو غلام عامر ابن فهیره، هغه به ګډې چیلې سرولې. نو د دې غار خوا کې به یې سرولې، د دې غر ویښ کې. نو چې شپه به شوه او نور شپونکیانو به ګډې چیلې اخوا دې خوا کړې، نو ده به زر وشړلې غر ته به یې وخېجولې. نو هلته به یې تپې واغېشتل. نو حضرت ابوبکر او په نبي علیه السلام به یې وڅکل. او ابوبکر صدیق زوی چې دی دی به د شپې ته نو دروازې به دې ګرځېدلې، روښیار و، د کافرانو ټولې خبرې به یې واورېدلې. نو د شپې به لاړ په تیاره کې، نو د نبي علیه السلام سره به یې شپه وه، نو ټولې خبرې به یې ورته وکړې. نو پېشمني به ترې را روان شو چې خلکو ته پته ونه لګي چې دې بار دی. د سهار وختي به کلي کې و چې څوک ترې خبر نه شي. 3 ورځې نبي علیه السلام مبارک او ابوبکر په دې غار کې تېرې کړې چې ورته پته ولګېدله چې اوس به د کافرو خبرې غلې شوي. نو بیا ورته ووایي چې اوس داسې وکړئ. یو سړي سره یې د مخکې نه خبره کړې وه، د هغې سړي نوم عبدالله و، عبدالله ابن اریقط. او هغه سړی کافر و خو د لارې ښودونکي ماهر و. دا به قانون و چې دې کې به دا ماهرین خلک به په هر کلي کې هغې ته به لارې معلومې وي. نو قافلې چې به تلې که نه، قافلې خو به د میاشتو په منزل تلې، نو یو لار ښودونکي به ورسره و، هغه به ورسره په اجرت او په کرایه ته هغه به ورته لاره ښوله. دا لارې بار چاته نه وي چې قافله روکه نه شي، په بل طرف لاړه نه شي. نو دا عبدالله ابن اریقط د لارې ماهر و، د سره مخکې نه په پیسو خبره کړې وه. وی مونږ به مدینې ته بوځې، خو په داسې لار به بوځې چې ناشنا لرئ، هغه بېغمه اوسئ. او د مخکې نه ورته اوښانې مواله کړې وې. نو هغه اوښانې 3 ورځې پس راوستلې غار ثور ته، او نبي علیه السلام او ابوبکر صدیق راوتل. 2 اوښانې وې، یو پیغمبر علیه السلام او یو ابوبکر و، یو هغه عبدالله ابن اریقط و چې چاته لار معلومه وه، او یو د پیغمبر ابوبکر هغه غلام عامر ابن فهیره. دا د 4 کسانو قافله روانه شوه، او د دریاب په غاړه په غټه لاره یې بونه تلل، دریابي لاره باندې په ناشنا لاره یې روان کړل مدینې منورې ته. نو چې دوی کله د مکې نه غار ثور ته تلل، نو دا د زبرګې 28مه ورځ وه.
او د زیارت ورځ وه. نو په غار ثور کې جمعه خالی او اتوار 3 ورځې تېرې کړې، 28 29 او 30. او د شعبان دا د زبرګې میاشتې اخرو، نو رجب پسې بیا شعبان راځي. د شعبان بیا په میاشت کې دوی روان شو دا پړومبي چې 28 29 30، نو پړومبي تاریخ د ګل پر ورځ بیا د غار ثور نه ووتل. او راتلونکې ګل پر ورځ 8 ورځې په لاره تېرې شوې، د راتلونکې ګل پر ورځ باندې په 8 تاریخ مدینې منورې ته ورسېدل. دا رجب نه زه خطا شم، د سفر اخیری و، د سفر 28 وه. نو د 28 28 29 او 30 د سفر دا په غار کې تېره کړه، او د ربیع الاول په لومبي تاریخ د ګل پر ورځ روان شو، او په 8 تاریخ د ربیع الاول د ګل پر ورځ قبا ته ورسېد. دلته د مکې خلکو میټینګ وکړ، ویې لکه داسې کار دی چې سړی رانووت، قصه قرآنه شوه. نو اعلان یې وکړ، وی که چا نبي علیه السلام جمدې راوسته او یا د هغه سر راوړه، هغه له به د 100 خانو انعام به وي. 100 خان داسې دي لکه دې زمانه کې چې 100 قیمتي موټر یې څوک چا پسې انعام کړي، او ډېر قیمتي شي، خو اوس هم ډېر قیمت شی دی. 100 خانو انعام یې وویسته. دا بدماشان او اجرتي قاتلان خواره شو ځای په ځای. خو نبي علیه السلام خو دلته غار کې دی او دوی لارې ګوري، پیدا یې نه کړ. نو چې پیغمبر علیه السلام کله روان شو په دې اوښه او د مکې نه بار شو، نو دې مکې ته یې مخ کړی او ډېر یې وجړل. خپل وطن پرې ښودل اسان کار نه دی. مکې ته یې مخ کړی، وی ما احبک الی من ما ته څه خوښ ښکاري، ډېر زیات مې خوښ ارمان که ستا قوم زه نه وې ویستلی او ستا قوم زه په هجرت نه وې مجبور کړی، ما سکنتو غیره کې، نو ما به بل دی جون نه وې تېر کړی. او بیا روان شو د مکې مکرمې نه ووتل، قافله روانه شو. یو لوی بدماش دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي چې مونږ لاړو، وی دغه ورځ مونږ پوره مزل وکړ او د شپې مزل وکړ او سار لم مونږ د 10 بجو پورې د غرمې پورې مزل وکړ. یو شان ریګولر متواتر. نو یو ځای کې یو ګټه مې ولیده، غټه وه، د هغې سوري ته مې وکتل. نو یې زه ورغلم چې د دې ګټې سوري لاندې نبي علیه السلام یو پټې دمه شي، ځکه یو شان سفر دی. نو یو شپونکي و هغه سره ګډې چیلی وې، وی هغه هم هغه ګټې خواله را روانو، هم د سوري په نیت را روانو. وی زه ترې مخکې شومه، نو ما په هغه سوري باندې یو څادر خور کړ او نبي علیه السلام ته مې وی چې راشه صاحب دلته یو پټې غوندې ارام وقدمه شي. تاسو اندازه ولګوئ چې د عربو ګرمي اوخ بیا د مکې ګرمي او بیا د ګټې سوري به څنګه سوري ده، په ګټه چې نور ولګي هغه ګرمه سونه شي، مجبوري ده. وی نبی علیہ السلام لږ غوندې سترګې ورلې او ما هغه شپونکي ته وی بچې څوک یې؟ نو د مکې د یو کافر غلام ووی چې دا فلانکي غلام یم، ما وپېژن. وی مې چې ماله به لږ پی راکې؟ وی بلکل. نو ما سره یو جام و، په هغې باندې مې ټوکړه تړلې وه چې شګې خاورې پکې پرېونځي. وی هغه جام مې وله ورکړ. وی هغه هلک ته مې چې لاسونه وڅنډه، وی هغه لاس وڅنډل. وی مې چې دا غلام زه وڅنډه، وی غلام دې وڅنډله. وی دې کې راله پی ولشه. نو پی راله په هغه جام کې ولوشل. نو یا خو ګرم پی و، نو ما پکې لږې اوبه واچولې، یو پوټې لسی ترې جوړه شي او یخه شي. نو چې رالم نبي علیه السلام را پاسېدلی و، نو ما ورته وی صاحب دا وڅښه. نو هغه مې په پیغمبر علیه السلام وڅښله. او حضرت زبیر د پیغمبر علیه السلام د ترور زوی دی. دې وخت کې د نبي علیه السلام سره دقه یوه رشته ده. د ابوبکر صدیق لور پې واده ده، خو وروسته دې وخت کې لا نه. هغه چې ته په سفر را روانو، مخې له راغی. وی هغه راله یو 2 جوړې جامې راکړې. وی موږ دپاره لوی غنیمت و. نو په مکه کې یو لوی کافر دی، سراقه.
سراقه وی چې زه ناست وم د ملګرو سره وی دې کې یو سړي راغی وی چېرې یو قافله مې ولیده د دریاب په غاړه روانه وه او کیدي د محمد قافله صلی الله علیه وسلم. سراقه غټ بدماش وی ما ورته چې نه دا هغه نه ده وی ما مطلب دو چې بل څوک رانه مخکې نشي مې چې دا هغه نه ده بل څوک دی یاره دا پلان کې اوس لاړو لږ موده مخکې لږ ساعت مخکې پلان کې په سفر لاړ دا به د هغه قافله وی لږ ساعت کېناستم چې د دوی تمه قطع شي نو یې غلې غوندې پاڅېدم وی کور ته ننوتم نو یې وینځې ته مې چې دا اس بوزه او د کوټې شاته ودروه چې سنت بل څوک رانه مخکې نشي د وسلو خان ګټمه نو یې د کوټې شاته زما اس ودرو او زینه سم پې واچول او یې زه په دروازه نه وتم چې څوک را باندې پې نشي نو په کوټه به راوختم او یې د نیزې هغه سوکه مې په ځمکه ښخه کړه او په نیزه مې ځان وروښویو او اس ته وختم او پونده مې ورکړه وی ځان مې ورسو وی چې مې ورسو نو د نبي علیه السلام قافله وه بس خوشحاله شم چې به دا خو سلو خان دی زه به وګټم وسله را سره ده توره نیزه را سره ده وی چې څنګه زه ورنږدې شومه وی سخته ځمکه وه سخته ځمکه او وی زما اس په هغه سخته ځمکه کې د خپې په ځمکه ننوتې او د سینې سینې ډوب شو وی پوه شم چې دا خو دوی خیرې وکړې وی ما ورته چې زه پوه شم چې ما ته هم خیرې وکړې بس ما معاف کې نو زه درنه واپس کېږم هېڅ نقصان درته نه رسوم وی نبي علیه السلام مې ډېره ښه ده وی معاف یې کړم وی چې معاف یې کړم او اصله مې چک ورکړه نو اسره ووته ځمکې نه نو د عربو به فالونه نیول وی ما سره یو تیلی او په هغې کې ما سره د فال هغه غشي وو وی مې چې ته ودرېږه فال ګورم وی غشي مې داسې وړقول نو چې لاس مې وردن نه که غشي مې ته راوویسته نو په هغې یې لیکلي و لا چې دا کار به نه کې وی د غشي مې ونه منله وی بیا مې پې سور شومه وی بیا مې ور حمله کړلې چې په نیزه پې غزار کوم نو بیا مې اس د مخکو خپو سره د دې سینې پورې په ځمکه کې ښخ شو وی بیا مې ترې معافي وغوښته معاف یې کړم وی بیا مې غشي وړقول چې ورېږه پال ګورم وی بیا هغه غشي راووت چې راته و چې ګورې لا دا کار ونه کړې وی بیا مې غشي سره دوکه وکړه نافرماني مې وکړه 3 ځله مې د حملې کوشش وکړو او اس به مې ښخ شو په ځمکه کې بس وی مې چې بس خبره خلاصه ده دی الله مې معاف کې نو زما دا تاسو سره لوه ده چې خلک به درنه تمبوم او بل دا دي چې ما سره لیکل هم وکړې زه تاسو له امن در کوم لیکل وکړې وی د سرمنې یو ټوکړه وه نو په هغې یې راته لیکل وکړل ما له امان نامه راکړه وی زه اوس نو دا سراقه وی چې را رخصتېدم نو پیغمبر علیه السلام ماته چې ای سراقه ستا په لاس کې د کسرا بادشاه بنګړي وینمه او ستا په سر د کسرا بادشاه تاج وینمه نو ما وخندل مې چې دا دومره غټې دعوې کوې اوس ته په خپل وطن کې ځای نشته بل وطن ته روانې او دعوه دې دومره غټه ده چې لکه د فارس د بادشاه د کسرا تاج بت علي او بنګړي ماله به راکوې د کسرا مثال خو هغه زمانه کې داسې و لکه د امریکې بادشاه چې خیر وی را رخصت شم نو په لاره چې به څوک مخې له راتلل او ما نه به یې تپوس کو نو ما به ورته دا لار ما کتلې ده دروغ به م نه وې ور کافر دروغ به م نه وې دا مې کتلې ده نو ټیک د لار خو یې کتلې وه نو ما به ته خلک تمبولو دشمن دی او خدای پې د پیغمبر علیه السلام دفاع کوي همغسې رونو ګورې وشوه دا سراقه بیا وروسته مسلمان شو او چې دی کله مسلمان شو او د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې د کسرا بادشاه علاقه فتح شوه چې کوم جرنیل و د فوج حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هغه ته وی د کسرا چې کوم خصوصي سامان دی هغه به یو ډبي کې بند کې ماله به فورا مدینې ته رالیږي هغه د نه پوټې هم ضایع نشي او دا بریده به ماله رالیږي دا سراقه به ماله رالیږي سراقه ابن مالک نو چې علاقه فتح شوه نو د کسرا بادشاه چې کوم ضروري سامانو هغه ټول یې جمع کړ او فورا یې سړي له ورکړو دا مدینې ته عمر فاروق له ورسوه نو چې راویې رسول او هغه سامان یې اوس پړده نو تاج هم پکې پروت و د هغه جامې هم پکې وې د هغه خاص سامان بنګړي پکې نو استازي دوباره ولېږه وی بنګړي پکې نشته چا به طلب وکړو بنګړي را پیدا کا زه د پیغمبر علیه السلام د وفات نه پس د هغه ارمان پوره کوم
نو چې دوباره سامان ولټو نو بنګړي پکې راووتل، نو هغه یې ورکړل. نو حضرت عمر بوره سراقه ته وی راشه اوس وی د پیغمبر علیه السلام د هجرت په موقع ته څه ویلي وی ما ته ویلي چې سراقه ستا په سر د کسرا تاج وینم او ستا په لاس کې د کسرا بنګړي وینم. وی تا هغه وخت سره څه وی؟ وی ما خو وی چې داسې ګپ لګئ غټې دعوې کوي. وی راشه چې د پیغمبر علیه السلام د وفات نه پس دا هغه ارمان پوره کوو. نو مدینه منوره کې لویه جلسه جوړه کړه او سراقه ته په سر هغه د کسرا تاج کېښود او هغه بنګړي ول راواغېستل او په لاس کې ورته واچول. پیشنګویي د پیغمبر اسلام پوره شوه که نه شوه؟ بهر کیف دا د هجرت سفر خو د پیغمبر علیه السلام یو عظیمه کارنامه هم ده، یو لوی محنت او لوی مشقت هم دی او د اسلام د سربلندۍ یو لوی ذریعه هم ده. نو دا باقي واقع به درته انشاءالله که موقع وه آینده جمعه کې بیان کړم. او د دې چې کوم مسائل دي وغیره او کومې فیدې دي دا به هم درته انشاءالله آینده جمعه کې بیان کړم. یو طالب العلم دی هغه مور بیماره ده، رب العالمین دې وله شفا ورکړي. نن زمانه کې معاشره کې اکثر خلک خصوصا ښځې په یو بل کوډې کوي، تعویذونه کوي، سحر کوي، جادو کوي. دا سخت جرم دی. دا د ښځو عادت شته بالکل. بعضې پلیتې ښځې دي، زه ورته پلیتې ښځې وایم، ګنده ښځې دي ګنده، او د خدای دشمنانې ښځې دي چې دا